बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मा सुमरा पखवारो वरता रो रो खबर इस दकड़े मा सुमरा पखवारो वरता रो रो खबर इस दकड़े कंजल के वोस माता चिखारो खबर इस दकड़े दखार द जिनको ने यरे दम कली तरागलम दकली सा द गुलु जिनको खबर इस दकड़े दखार द जिनको ने यरे दम कली तरागलम दकली सा द गुलो जिनको खबर इस दकड़े او تګورا ماتوای غلی کینه نه پویږي تګورا ماتوای غلی کینه نه پویږي زغلی خیم وز زما بچو خبر زده کړي او صادق خبر لوسا د خبرو چل زده ده صادق خبر لوسا د خبرو چل زده ده رازه کنه کوم در نه وسو خبر زده کړي ګران مینوالو نوید احمد کو دروالې ما د لزر ټي وی په شیشه باندې تاسو ته مخاطب یم په دې وخت کې زمون سره ډیر ګران محترم استاد چې څوک استاد شعرا دی د پښتو ژبې علامه اقبال دی هغه زموږ سره تشریف فرما دی حسین احمد صادق صاحب چې د هیڅ قسمه صدا تعارف محتاج نه دی دغه نه سیواز الفاظ نشم ویلې په دې موقع باندې زموږ سره زموږ بل استاد د شعر او ادب امیر زمان ملنګ صاحب او استاد محترم خورشید احمد صابر صاحب تیمور فاتح صاحب مدثر جهان صاحب او بل زموږ ډیر قدردان مشر ډاکټر محمد انور صاحب هم په دې موقع باندې موجود دی راغلی چکر لا په دې موقع باندې زموږ زړه دا غواړي چې د استاد محترم حسین احمد صادق صاحب نه سکلمون ریکارډ کو مونږ ته خوند واخلو تاسو ته هم خوندونه واخلي نو ټیم با ډیر نه ځای کوم صادق صاحب طرف ته راځم صادق صاحب په خپل پروګرام کې درته هرکلی وایم ډیره مننه نوید صاحب ستاسو د ټولو ملګرو کوم چې دلته راغلي دي او د لالزار ټي وي د ګرانو کتونکو چې څومره مینوال دي هغې ټولو ته سلامونه نیکې هیلې او احترامات ډیره مننه صادق صاحب مونږ خو پیژنو بنیادي پیژنو خو ډیر خلک به هم پیژني خو کیدای شي زموږ بعضې مینوال داسې وي چې هغوی به تاسو پوره نه پیژني نو که تاسو لنډه غونده پیژنګلو زمون دی مینوال سره وکي ز د تخبای اوسیدون کې ما او ومالتا پیدا شوه ما الت لوي شوه ما او تر دې وخت پورې د شعر ادب خدمت کو په مختلفو حوالو باندې وغه تاسو ته سرګند ده چې د صوبې د ډیر اشمل خانه پورې مونږ او تاسو یو ځای تلیو دغه سی که باجوړ وی که بونیر وی که دیر وی او که دغه سی شانګلوی نو هغه زینو ته مونږه مختلفو پروګرامونو لا ادبی پروګرامونو لا د هلی زلی جدینو دا جاری ساتو او دغه مختصر پیژنګلو د نو دین سی واب زنور سو وی ما ډیر مننه صادق صاحب اپ منز منز کې بنور ته پوسونه اوم کو خو د مینوال سره خپل یو خسته کلام شریک کی ډیر مننه وایي غزل دے ستاسو مینوالو تا او تاسو تا خاص کر زمون دل تا چی کم ناستی تاسو نمونه واغست ټولو تا ز مین لرم احترام لرم هر ارمان مستا د بڼو سر کې ساور کړی دا هر ارمان مستا د بڼو سر کې ساور کړی دا دی ګلونو ټول عمر ډنډر کې ساور کړی دا او تلی د مړ قام په مړ وجود کې سارا وستې دا تلی د مړ قام په مړ وجود کې سارا وستې دا کوم شهیدانو چې سنگر کې ساور کړی دا تلی د مړ قام په مړ وجود کې سارا وستې دا کوم شهیدانو چې سنگر کې ساور کړی دا او غرونه چپیش خود ځانه بهر نوزی غرونه چپیش خود ځانه بهر نوزی سمره طوفانونو سمندر کې ساور کړی دا غرونه چپیشي خود ځانه بهر نوزی سمره طوفانونو سمندر کې ساور کړی دا او پروت په وچ ډاګه وچ لرګې شو له یخنۍ زنی پروت په وچ ډاګه وچ لرګې شو له یخنۍ زنی دی مزدور بوډا په یو سادر کې ساور کړی دا ډیر مننه پروت په وچ ډاګه وچ لرګې شو له یخنۍ زنی دی مزدور بوډا په یو سادر کې ساور کړی دا او بل شعر دی چې فکر د خپل سر کوي جنگریز کې ټول د سر سړی
فکر د خپل سر کوي جنگریز کې ټول د سر سړی هاغه چې ورستی او هغه سر کې ساور کړی دا فکر د خپل سر کوي جنگریز کې ټول د سر سړی هاغه چې ورستی او هغه سر کې ساور کړی دا او بل شعر دی چې لوړ غرونه سلګي د پلوشو ماخام ته نه پریږدي لوړ غرونه سلګي د پلوشو ماخام ته نه پریږدي مر زما د کلی مازیګر کې ساور کړی دا ډیره مننه لوړ غرونه سلګي د پلوشو ماخام ته نه پریږدي مر زما د کلی مازیګر کې ساور کړی دا او مقتدا چې کور په کور نلکو پیغلې بندې کړې دیوالونو کې کور په کور نلکو پیغلې بندې کړې دیوالونو کې رنگ او نور صادقه په ګودر کې ساور کړې ده ډېره مننه صادق صاحب ډېر ښایسته کلام مو وی صادق صاحب کتابي آثار دغه په حواله سره زموږ مینوال لیک خبر کوي او روان د کتابونو په حواله سره که صحیح مننه نوید کودروال صاحب زما سلور کتابونه چاپ شوی دی لومبه کتاب د سارا ګلونه دویم ورپسې سوراړاو هغه وخت کې زه په داسې د خلیج په داسې یو ملک کې وم چې هلته ټول سره سارای نو د هغې په مطابقت باندې دا نومونه کېښودی شوي وو د سارا ګلونه هم د هغې په مطابقت باندې او دا سوراړه هم د هغې په مطابقت باندې بیا د هغې نه وروسته روښانه سهار چاپ شو او بیا اخري کتاب چې و نو هغه غندلی و اوس باچهزاده حیران صاحب ذکر خیر وشو نو هغه راته ورځ وی چې زمونږ د ټولنې جنرل سیکرټري دی اشنا باجوړی و ډېر ښه شاعر هم دی هغه وایي چې زه د کمپوزینګ سره داسې عادت شوی یم چې کار راته نه وي نو ګوتې مې خارښتېږي ما وی زه به یو څو کاپیانې درکړم نو هغه چې ما ورکړې نو د هغې نه تقریبا زر صفې لکه کمپوزینګ وشو ترتیب سره دولسو سو صفو ته رسي هغه خو داسې کړی چې په یو صفه کې لس شعرونه هم راغلي وو دغه نو څلور کتابونه خو زما په خیال دغه تیار دي او د دغې نه علاوه تقریبا شپږ کتابونه نور دي انشاءالله خو بس ګورو حالاتو ته اوس به فی الحال یو کتاب ته راځي او هغه به ډېر زر راشي انشاءالله ډېره مننه صادق صاحب الله دې وکړي چې ستاسو دغه کتابونو ته عمري جامه ورکړلی شي او دې مینهوالو ته زر تر زره راشي ځکه چې ستاسو کتاب عام کتاب نه وي په هغې کې د ولس دپاره ډېر یو ښه پیغام وي نو مونږ به دعا کوو چې دغه کتابونه دې الله زر د مارکیټ ته راولي او زموږ د مینهوالو دې لاس ته دې خدای پاک زر راورسوي صادق صاحب جهان صاحب ستاسو نه د یو کلام فرمایش وکړو نو د مدثر جهان صاحب په فرمایش باندې کلام مینهوال ته وایي مدثر جهان صاحب خو په مونږ باندې ډېر ګران دی او زمونږ ډېر سیال کشر دی یو ډېر ښه شاعر دی او ډېر سپېڅلی شاعر دی د هغه فرمایش په سر سترګو هغه داسې و چې یخنی مې درنه خوري د سینې اور خوراله را یخنی مې درنه خوري د سینې اور خوراله راکا لاسونه رانه تاو که آشنا زور خوراله راکا او تر سو پورې به خدایا په پردي کنډر کې اوسم تر سو پورې به خدایا په پردي کنډر کې اوسم یو سو مرلې د خټو لوټو کور خوراله راکا تر مننه جی تر سو پورې به خدایا په پردي کنډر کې اوسم یو سو مرلې د خټو لوټو کور خوراله راکا او جانانا په خوږو د محبت مړېده نشتا جانانا په خوږو د محبت مړېده نشتا لګ نور بدر نغواړم لګ نور خوراله راکا جانانه په خوږو د محبت مړېده نشتا لګ نور بدر نغواړم لګ نور خوراله راکا او په هغه وخت کې دا ډېر زوړ غزل دی نو په هغه وخت کې دا روس نوې نوې ټوکړې شوی وو نو هغې کې ما ویلي وو چې په شا د اشتراک د قبر ناسته منجوره په شا د اشتراک د قبر ناسته منجوره سټک د امریکې شو صرف لور خوراله را د هغې په جنډه باندې لور او سټک دا دغه وو
د سوویټونین نو هغه ته اشاره وا چې په شاده اشتراک د قبر ناست منجوره سټک د امریکای شو صرف لور خوراله را او دا ډوبه خاموشي به مو احساس لمنځه یوسي دا ډوبه خاموشي به مو احساس لمنځه یوسي لک شور به در نغواړم لک شور خوراله را بلکې داسې دی چې دا ډوبه خاموشي به مو احساس لمنځه یوسي لک شور به در لدرکم لک شور خوراله راکا او اخیری شعر دی چې رسوا مې کچې ز په خپل صادق باندې تاوان شم رسوا مې کچې ز په خپل صادق باندې تاوان شم رقیب زوانی مرګ یې په غور خوراله راکا نظم با ستاسو په خدمت کې وړاندې کما د نظم سرخط د اعتذار اعتذار د معذرت نه مشتق دی نو تاسو ته په خپل اندازه لګولی شئ مورا نظم دی زه چې د حالاتو په تودوخه کې ژوندون کوم ستا د بې پایا او رحمتونو په باران کې هم هسې د احساس په اور کې سوزم لمبه کېږم ما ته چې د خپلې مجبورۍ بلا خوله وازه کی ویریږم ستا د اسرې غیږه کې راټول شمه هر څه دې راکړي دي خو هېڅ راسره نشته دی هر څه دې راکړي دي خو هېڅ راسره نشته دی نور به درنه غواړم ته غني او زه فقیر یم هر څه دې راکړي دي خو هېڅ راسره نشته دی نور به درنه غواړم ته غني او زه فقیر یم دا مې لیونتوب ګڼې که دا مې سړیتوب ګڼې اوس هم په تکل کې د غنم چې سرګردانه یم دا مې لیونتوب ګڼې که دا مې سړیتوب ګڼې اوس هم په تکل کې د غنم چې سرګردانه یم دا جوړ لا ځل زما برخه رسېدلې ده ښکاري راته دا مې د ایمان د کمزورۍ دلیل نور ګینې ته پوه شه او ستا کار چې قدرت لري کاڼي کې چینجیله هم د رزق سوابګیرې ته کاڼي کې چینجیله هم د رزق سوابګیرې ته زه خو لا انسان یم خلیفه دې په دې ځمکه یم بیا هم ستا له دره چې نیمګړی نیمه خوا یمه بیا هم ستا له دره چې نیمګړی نیمه خوا یمه دغه نیمګړتیا هم ستا د مینې علامت ګڼم زار دې شم د مینې خو د مینې زور دې نه لرم زار دې شم د مینې خو د مینې زور دې نه لرم زه له خاورې جوړې یمه په زور کې راماتېږمه زار دې شم د مینې خو د مینې زور دې نه لرم زه له خاورې جوړې یمه په زور کې راماتېږمه بیا به مې هم دا منی چې مات رامات شمه ستا شمه د زړه نه مطمئن ستا په سوغات شمه هر څوک عاجز یم ازمیخ ته ټینګېدی نه شم بیا هم صبر شوګر د ازمیخ په هر پړاو کې یم هر څوک عاجز یم ازمیخ ته ټینګېدی نه شم بیا هم صبر شکر د ازمیخ په هر پړاو کې یم څومره چې مې وزورې نو دومره در نږدې شمه څومره چې مې وزورې نو دومره در نږدې شمه ډېر ښه صادق صاحب صادق صاحب په آخره کې به زموږ زړه غواړي چې بس تاسو کلمونه ویلې او موږ اورېدې ناس وی درته هغه یو شاعر وایي چې ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولۍ مې تنګه زه به کم ټولوم صادق صاحب په آخره کې به زموږ د لاله زار ټي وي مینهوالو ته څه پیغام ورکوي افیس نوید صاحب تاسو چې کومه خبره وکړه نو خدای شته زما زړه دا غواړي چې تاسو کلامونه وی او ما اورېدې او دا ما له ډېر خوند راکوي سو پورې چې د پیغام خبره ده نو ګران کتونکي د دې نه خبر دي چې د دې موجوده دور نه لږ مخکې چې د سی ډي ډرامو ډېر زور و زمونږ په دې ټولنه کې زمونږ په دې معاشره کې نو په هغه کې به داسې شاعري راتله چې سپینه پتاسه یم او امرسه یم او خودکشه دماکه یم او مخ به ما سره جنګې لالازار ټي وي هغه ښاغلو د دې تابعه کړې ده د دې دپاره خپلې هلې ځلې کوي د دې دپاره خپل زیار او کړاو کوي چې هغوی معیاري ادب معیاري شاعري ستاسو په مخ کې وړاندې کوي به
تاسو له وخت په وخت دغه شانتي معیاري پروګرامونه ان شاء الله چې ریکارډ کړي او تاسو ته به خبري. نو زما دا پیغام دی چې تاسو ښه ادب اوریدل غواړئ، ښه شاعري اوریدل غواړئ، او د شاعري د معیار مطابق شاعري اوریدل غواړئ، نو د لالزار ټي وي کتل دا د خپل ژوند یو حصہ جوړ کړئ. د کی بستاسو د پاره پیغام هم وي، د کی بستاسو د پاره د خیر خیګړې خبر هم وي، د کی بتاسو د خپل ثقافت سره، د خپل پښتون ثقافت سره د تړلو هڅه هم وي، او په دې کې با ستاسو د پاره د خون رنگ او د مینې ډیر هرڅه شامل وي. نو زما دا هیله ده او زه تاسو ټولو ته دا اپیل کوم، پیغام نه دا اپیل کوم چې تاسو لالزار ټي وي ته خپل وخت ورکئ، اغه ته خپل مینه ورکئ، اغه ته خپل هدایات، خپل مشورې، خپل تجویزونه، خپل دریزونه دا ورته را لېږئ چې دا غي مطابق د لالزار زار ټي وي نورم مخ په بره لاړ شي. او زما دا دعا ده چې الله دې دوی د پرمختګ په لار نورم مخ په بره بوزي. جزاک الله صادق صاحب، ان شاء الله هم دغه شان وي ستاسو د سرپرستۍ د غلاس به زموږ په سر باندې پروت وي، او ستاسو په سرپرستۍ کې به ان شاء الله د لالزار ټي وي مونږ مخ په مخ په بره باندې بوزو ان شاء الله، او دغه سفر به جاری وي. ګران مینوالو، بس هم په دې زبانه زمونږ نننۍ خبرونه سر ته رسي. اجازه درنه غواړم سره د خپل ګران مرګري تیمور فاتح، د کیمرې په شا را سره امین فطرت رور هم موجود دی، په دې وخت کې را اجازه راکړي. الله الله هم هذا وباد لره بریالي اوسئ. جزاک الله.